السلام عليكم كرانو كفر بروزام كدرا كلا نوري يوزل بيا مر نن با كراچي كي يعني كوي توان تيم راغلي دي اور دا كراچي سيت كي زنجي بدي كي مختلف شعرونا بمشكو مر نن دا سي بيو فات راغلي بدي كي شايستا ملگري شايستا نزاري دا سمو دي بتاسو تشكارا كو زمش كوشش راغلي دا كوشي سا علاوة هم با سيم سيد يعني با كراچي كي سمرا ملگري دي اغام بدی کی زموږ سره خصوصي تعاون ولري نو اجاز خان زموږ سره یو ملګری اجاز خان چې د کوی تواز لپاره به ان شاء الله الرحمن په سین کې اجاز خان به زموږ سره یعنی په کراچي کې اجاز خان به زموږ سره د کوی تواز لپاره ډیر مرستې کوي ان شاء الله الرحمن او سچ ملګری زموږ سره غلې دی او خوشاله دي ک کیمرامن صاحب د ښکارا کې زموږ ښاغله کومې نظارې کوم حسابونه شوي دي ان شاء الله تاسو به هم ډیر خوند شنو واخلي ډیر رښتې Ora de tirar o resto da destino, o resto da... کنن سنډي دا اور سنډي د چټيانو ورځ دا خلک راوتي دي میلو ته شایسته شایسته ځوانان اترنو نو وسو میلې وسو اور موږ هم ډېر انجوای کړل امید لرو چې تاسو به هم ډېر انجوای کوئ اور ان شاء الله پر کوم کانال باندې به سبسکرایب کیږي همیشا اور اجاز خان پر کوم سره نه سره سره اجاز خان په خپل تعارف ته وو چې اجاز خان چې کراچي کې اوسې دا ټیم سټوډنټ هم دی اور شری کار هم دی اجاز خان که کوم کانال ته سوې لغړی وین دا غواړم خدای مو ګرد راول درته چې تاسو ډېر مننه چې تاسو چکر وایست نن د سنډې ورځ ده ډېر ښه ماحول دی په سویو کې اول دو دریا ته راغلو اوس سویو دی سمندر فنڈنا ہم داغلی انشاءاللہ اور رحمان کپڑے گڑو مزید ویڈیوز بالکل سر شیرو ڈیرا ڈیرا مننا والسلام